Hello and Assalamu Alaikum. Sange tasu tol. Welcome back to the channel. Da the Filmora the course Shpagam class di. Padi ki bamungs the coach insert media in timeline. Us bamunga da media the project media ne the timeline ta sanga ravalu or pa timeline ki babya sanga pagi ke kum sizuna di. Hoga already munga pa timeline pa class ke discuss kadu. Padi ki bamung sirap or sirap da insert media in timeline da basanga ravalu. So without wasting any further time, let's straightly get into it. ها نو تاسو اوس دلته کې وګورئ کنه تاسو ته دلته کې دا شو کیږي چې موږ سره دلته کې په دې پروجیکټ میډیا کې فوټیج موجود دي ویډیو هم شته پکچرز هم شته او مختلف قسم فوټیج موږ سره دلته کې پراته دي زه اوس لګم دا دلته کې د ټایم لاین ته انسرټ کوم چې په هغې کې زه کار وکړم ایډیټ یې کړم او صحیح طریقې سره د هغې نه یو ویډیو جوړه کړم نو به زه په ټایم لاین کې کوم چونکې موږ دا ډسکس کړي اوس به دا ویډیو زه دلته راولم څنګه د دې کمې طریقې دي څومره طریقې دي او په کومو طریقو باندې دا موږ راوستی شو سو یو طریقې دا د کنه چې تاسو دې ځای کې دا پلس دا ساين وینئ دا دې ویډیو ته راشم دلته کې د ایمیج ته راشم دلته کې زه په دې باندې کلیک کوم اور دا وایم میچ ټو میډیا نو ګورئ هغه دلته کې ټایم لاین ته راټوپی کړل ټیک شو بیا دلته کې زه راشم فار ایگزامپل دلته کې دوباره دا پلس دا ساين وه رایټ هغه دلته کې هم راغله ٹھیک شو نو په دې طریقه باندې یا فار ایگزامپل زه راشم دلته په دې باندې کلیک کوم هغه هم دلته کې د ټایم لاین ته هغه څه شو رالو ټیک شو نو په دې طریقه یو طریقه خو دا ده چې موږ په دې طریقه باندې دا ویډیو چې کوم دی دا د ټایم لاین ته راکوزولی شو زه دا ډیلیټ کړم رایټ بیا دلته کې راشم بلې طریقې دا ده که نه چې زه څه کړم ډریګ اینډ ډراپ نو سمپلی فار ایگزامپل لیټس سے زه دا دې باندې کلیک کړم رایټ او داسې راونیسم او دلته کې پرېږدم ٹھیک شو نو دا وګورئ هغه پکچر دلته ماته په پریویو وینډو کې شو کیږي او ټایم لاین ته هغه راکو شو بیا دلته کې راشم فار ایگزامپل لیټس سے ما دا ویډیو دا زه دا راولم او دا دلته کې ډراپ کړم ٹھیک شو اور اوس دې ځای ته راشم لیټس سے وګورئ هغه ویډیو چې کوم دی نو هغه ټایم لاین ته راکو شو ٹھیک شو نو بلې طریقې دا ده یو دغه چې موږ په پلس په ساين باندې کلیک کړو بلې طریقې دا ده چې موږ څه وکړو ډریګ اینډ ډراپ کړو یعنی ویډیو راوالو او هغه سمپلی څه کړو ډراپ کړو دا ډیلیټ کړم بلې طریقې دا ده که نه چې زه اوس داسې چلو کوم چې په دې باندې رایټ کلیک کوم او دا د انزرټ چې کومه ویډیو باندې زه کلیک کوم فار ایگزامپل لیټس سے زه راشم دلته کې رایټ او دا ووایم انزرټ ٹھیک شو اور بیا دا میسج دا څه کوم میچ ټو میډیا ووایم نو وګورئ هغه ویډیو ما سره دلته کې چې کوم دی زه یې پلی کوم سوري دا خو پکچر دی فار ایگزامپل لیټس سے زه دا راوالم ٹھیک شو نو ها فار ایگزامپل دا ویډیو د کنه په دې باندې زه رایټ کلیک کوم رایټ اور انزرټ ووایم رایټ اور دا څه وکړم میچ ټو میډیا ووایم نو وګورئ هغه ویډیو څه چلو شو هغه دلته کې لاندې چې کوم دی د ټایم لاین ته چې کوم دی هغه انزرټ شوه ټیک شو نو درېیمه طریقې دا چې تاسو رایټ کلیک کې اور انزرټ باندې داسې رایټ کلیک کې دلته انزرټ ووهئ او هغه دلته کې راشي اور فار ایگزامپل اوس تاسو دا په ماوس باندې نه کوئ په شارټ کټ باندې کوئ نو چې کومه ویډیو یا پکچر یا وټ ایور چې سم وي هغه تاسو انزرټ کوئ نو په هغې باندې رایټ کلیک کې رایټ اور دلته کې د انزرټ سره تاسو ته یو شارټ کټ هم ښایي داسې د شیفټ پلس آی نو زه اوس فار ایگزامپل دې باندې کلیک کوم او راشم دلته د کیبورډ نه شیفټ پلس آی ووایم وګورئ ډایرکټ په هغه کلیک باندې چې کوم دی څه چلو شو ټایم لاین ته هغه ویډیو راکوزه شوه ټیک شو نو په دې طریقه باندې تاسو ویډیو چې کوم دی یا پکچر دی وټ ایور چې سم وي هغه د سافټویر کې د ټایم لاین ته راکوزولی شي فار ایگزامپل داسې ټیک شو میچ ووایم او زه دلته راشم دا پلی کوم ٹھیک شو نو هغه ټایم لاین ته راکو شو بلې طریقې دا ده چې زه په دې فار ایگزامپل دې ځای ته راشم ګوره اور بله خبره دا که نه چې دا پلی هیډ نه دی تاسو دا پلی هیډ چې کوم ځای ته هم بوځئ فار ایگزامپل زه دا دې ځای ته راولم او اوس دې ځای کې دا ویډیو کیدم که نه نو ګورئ دې کې دا مینس کې دا خالي ځای پاتې شو ځکه چې ما دا پلی هیډ دې ټایم لاین کې مخکې راوستو او ما وی چې دا ویډیو زه دې ځای کې چې کوم دی انزرټ کړم نو ځکه دا دې ځای کې انزرټ شه زه اوس لګم دې ځای کې د خالي ځای کې بل څه لګول فار ایگزامپل دا پکچر راوستل غواړم نو دا دلته کې راولم او دې ځای باندې د پلی هیډ سره ور دغه کم کیدم نو وګورئ هغه ځای سره چې کوم دی نو هغه ایمیج چې کوم دی هغه ولګېده ټیک شو
اوس تاسو کو چرته دې ځای ته خیال وکړئ که نه تاسو سره دا خالي ځای دی که نه دا اوس فار ایگزامپل موږ نه پاتې شو یا زموږ نه دی په کار چونکې کو چرته زه دا ویډیو پلی کم او دا د دې ویډیو نه والې دې ایمیج ته راځي بیا دې ویډیو ته راځي نو دې ځای کې دا خالي ځای او دا خالي ځای چې کوم دی ما ته به دې ځای کې دا سکرین چې کوم دی دا بلیک شو کېږي نو دا زموږ نه دی په کار دا یو ایکسټرا چیز دی دا به موږ دې نه ختم کړو د دې ختمولو طریقه دا چې سمپل یې دا ډیلیټ وه رایټ یا زه کنټرول زیډ کوم واپس یې راولم رایټ اور زه داسې چل وکړم که نه چې دې ځای باندې دا ځای رایټ دې باندې کلیک کړم او رایټ کلیک کړم پې بیا او دلته کې دی ریپل ډیلیټ دې ته څه وایي ریپل ډیلیټ زه ووایم وګورئ هغه لاړو بیا دې ځای ته راشم دا ځای چې کوم دی رایټ په دې باندې رایټ کلیک کړم او ریپل ډیلیټ ووایم نو هغې کې چې هغه ایمټي سپیس و هغه څه شو هغه ختم شو هغه لاړو ٹھیک شو نو په دې طریقه باندې تاسو یو ټایم لاین ته چې کله میډیا راولئ رایټ نو هغه به ارګنایز کوئ څنګه هغه په دې طریقه باندې تاسو ارګنایز کیږي نو زموږ دا ویډیو چې کوم دی اوس دا یو ویډیو دا ایمیج او بیا دا ویډیو په دې طریقه باندې به دا بالکل د سټارټ نه والې اینډ پورې داسې کیږي او دا به سیکوینس کې ړومبې به دا ویډیو راځي بیا به دا ایمیج راځي بیا به دا ویډیو راځي ٹھیک شو نو په دې طریقه باندې تاسو چې کوم دی نو میډیا ته چې کوم دی دا ویډیو دا څه کولی شئ انزرټ کولی شئ ټایم لاین ته یې راوستی شئ ها بیا د دې نه پس چې کوم دی که نه اوس زه دې ځای ته راشم فار ایگزامپل ٹھیک شو اور زه ویم که نه چې دا مخکې وروسته داسې نه کم رایټ خو زه ویم چې د دې په دې مینس کې زه یو پکچر لګول غواړم یا یو ویډیو کلیپ ته هغه لګول غواړم نو سمپلی تاسو څه چل وکړئ دا داسې راوالی که نه اور دلته کې راشئ right for example let's say right دراشم اور دا ویډیو ډیره وړه ده بل یو ویډیو راولم for example دا یو ٹھیک شو نو کو چېرته دا زه اوس دې ځای کې داسې ږدم که نه نو دا به څه کېږي دا به اوور رایټ کېږي اوور رایټ مطلب دا که نه چې دا به زه فار ایگزامپل دا دې ځای کې زه داسې پرېږدم نو وګورئ دلته کې څه کلیپ د دې نه دې ځای کې راواخیستل شو او څه دې ځای کې یعنې هغه ویډیو یې په منځ کې څه کړه هغې یې ټریم کړه کټ کړو د هغې د پاسه دا رالو نو دا اوور رایټ شو نو داسې سره به زمونږ هغه ویډیو څه کېږي اب خرابېږي نو تاسو داسې چل وکړئ چې دا دلته کې راولئ که نه فار ایگزامپل ټیک شو اوس دې ځای کې چې بالکل تاسو د دې د اینډ ته راشئ که نه او بیا دا انزرټ کې که نه نو ګورو ته اوس به صحیح طریقې سره لګېدلي یعنې دا دوه کلیپه چې کوم وګڼه د دې په منځ کې ما څه وکړلو هغه ویډیو صحیح طریقې سره چې کوم دی هغه ولګېده یعنې زما هغه ویډیو چې کوم دی هغه اوور رایټ نه شوه د هغه بلې ویډیو د پاسه ونه لګېده او هغې کټ نه کړه نو د دې به خیال ساتئ چې تاسو به څنګه طریقې سره فار ایگزامپل د دوو کلیپ په منځ کې تاسو یو کلیپ لګول غواړئ یو خو سمپل طریقه دا ده که نه فار ایگزامپل زه داسې چل وکړم که نه چې دا کلیپ دی او دا ایمیج دی زه دې په منځ کې لګول غواړم نو سمپلی تاسو دا داسې کې لږې راړوند دی کې داسې اور بل یو ویډیو راولئ فار ایگزامپل لیټس سے دا شو رایټ اور دا زه دلته کې کېدم ټیک شو نو اور بیا دلته کې راشم دې ورله داسې رامخکې ته کړم رایټ نو اوس وګورئ د هغې په منځ کې دا یو دغه آیز والا ویډیو چې کوم دی هغه ولګېده چونکې دغه ویډیو ډېره زیاته شارټ ته صحیح طریقې سره شو کېږي نه نو زه واپس راشم دلته کې اور بل یو ویډیو راوالم اور هغه دلته کې کېدم دا ورپسې بیا رستو راولم نو وګورئ هغه ویډیو د هغې په منځ کې ولګېده نو په دې طریقو باندې تاسو چې کوم دی د دې پروجیکټ میډیا نه میډیا ویډیو پکچر وټ ایور چې څه وي که نه نو هغه به دې انزرټ کوئ د ټایم لاین ته په دې طریقو باندې آی هوپ چې تاسو دا زده کړو چې موږ به څنګه د پروجیکټ میډیا نه د ټایم لاین ته میډیا څنګه انزرټ کوو اور تاسو نور هم طریقې دا زده کړئ چې د دې څومره الټرنیټیو نور طریقې دي په هغې باندې به موږ دا میډیا څنګه طریقې سره دې ته انزرټ کوو آی هوپ چې دا کلاس به هیلپفل وي ستاسو دپاره او تاسو دا زده کړو کو چېرې تاسو اوسه پورې زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی پلیز دا سبسکرایب کړئ او خپل ډېر زیات خیال ساتئ والسلام